جنوبی وزیرستان کې د پاکستان تحریک انصاف پارلمنټریانز د امیدوار د ګاډي سره نږدې چاودنه شوې ده چې په نتیجه کې دوه تنان ژوبل شوي دي. پولیس ذریعو تر مخه د حل قاپي کې یو سل لس امیدوار نصیر الله وزیر د ګاډي سره نږدې چاودنه شوې چې په کې د خوشقسمتۍ نه امیدوار په ګاډي کې موجود نه و. پولیس تر مخه ګاډي کې موجود دوه تنان معمولي ژوبل شوي دي کوم چې په فوري توګه هسپتال ته لیږلي شوي دي. د چاودنې وروسته پولیس علاقه په ولقه کې اغېسته ده او د ملزمانو لپاره سرچ آپریشن شروع کړی دی.